په زابل کې د آداب موسسې مسؤلین وایي چې په دې ولایت کې د روغتیایي مرکزونو د ملاتړ په موخه نن د 500 روغتیایي مرکزونو سره د طبي او غیر طبي توکو تر څنګ د سون موادو مرسته وکړه. نوموړی وایي چې دا مرسته د یونیسف له لورې چمتو سوې وه چې 10 میلیون افغانۍ ارزښت لري. دا به ټول کلینیکو ته لیږل کېږي د څلور میاشتو لپاره د هغو هغه لرګیو ضرورت رفع کېږي او چون ولادي اتاقو دپاره او په شفاخانو کې به زو نورو اتاقو لپاره لکه د کوچني ماشومانو سوی تغذي اتاقونه او لکه نورو دپاره ګاز په نظر کې نیول شوی و چې مجموعاً څلور دېرش زره کیلو ګاز دی. په دې سره به انشاءالله زموږ د خلکو ستونزې د تیر په شان باندې انشاءالله نه وي. د هر ځای امکانات به ولو که لارې هم بندې شي، مشکلات د ورښتو د موسمي واورو رامنځته هم شي، انشاءالله زموږ په روغتیایي مراکزو کې به درمل او اړین مواد شتون ولري او خدمات او روغتیایي فعالیتونه به په بریالیتوب او په مسلکي ډول سره ترسره کیږي. په دې ولایت کې د روغتیایي مرکزونو استازي په مرسته سو توکو خوشې شي او زیاتوي چې په دې سره به د سیمې اوسیدونکو ته لاش روغتیایي خدمات وړاندې کړي. نو په داسې مهم وخت کې دا چې د آدم موسسې لخوا د سون توکي او همدارنګه د دواو په برخه کې کومک سوی دی، نو دا ډیر ګټور بولم. په دې سره به هلته زموږ په کارونو کې هم شوالی راسي. دا مرسته په داسې حال کې د دغو روغتیایي مرکزونو سره ترسره کیږي چې کابه یوه اونۍ وړاندې د عامه روغتیا ریاست سره د یوې همکارې موسسې له لورې د لسو روغتیایي مرکزونو لپاره د طبي او غیر طبي توکو مرسته کړې وه.